اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسلیما۔ جو شخص باجا اپنے گھر میں رکھتا ہے بجاتا نہیں وہ بھی فاسق ہے، اس کی گواہی معتبر نہیں۔ فتاوی قاضی خان اور دیگر فتاوی کی کتابوں میں ہے کہ جو شخص باجا اپنے گھر میں رکھتا ہے بجاتا نہیں وہ بھی فاسق ہے، اس کی گواہی معتبر نہیں۔ فائدہ: اب جو آدمی ٹی وی گھر میں رکھے ہوئے ہیں کیا وہ فاسق اور مردود شہادت نہیں؟ یہ تو صرف رکھنے کی سزا ہے، اور جو اس پر گانا سنے اور غیر محرموں کے فوٹو دیکھے کیا یہ آنکھ کا زنا نہیں؟ اور کیا ایسا آدمی اس حدیث پاک کا مستحق نہیں؟ لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ۔ حق تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ٹی وی وغیرہ گھر میں رکھنا ایسا ہے جیسے کوئی بہت بڑا اژدہا گھر کے اندر پالے اور پھر اس کے ڈنگ مارنے سے بے خوف ہو جائے۔ ٹی وی دیکھنے والا بیک وقت 18 گناہ کر رہا ہوتا ہے۔ ٹی وی دیکھنے والا بیک وقت 18 گناہ کر رہا ہوتا ہے، مثلا اعلی معصیت کا استعمال، اس کی خریداری پر مال ضائع کرنا، تصویر سازی، تصویر بینی، تصویر نمائی، ملائکہ رحمت سے دوری، استحقاق لعنت، کفار کی مشابہت، پڑوسیوں کو تکلیف دینا، اذان و دیگر دینی امور کا احترام نہ کرنا، نماز میں تاخیر یا ترک جماعت کا سبب ہونا، مردوں کا غیر محرم عورتوں کو دیکھنا، عورتوں کا غیر محرم مردوں کو دیکھنا، غیر محرم مردوں کی آواز سننا، وقت ضائع کرنے کا گناہ، اعلانیہ گناہ کرنا، بلا ضرورت شرعی غیر محرم مردوں کی آواز سننا، اداکارائیں و اداکار، کھلاڑی، تیراک، پہلوان اور گلوکار وغیرہ نیم برہنہ ہوتے ہیں انہیں دیکھنے کا گناہ۔ تقریباً یہ تمام کے تمام گناہ اپنی جگہ کبیرہ یعنی بڑے گناہ ہیں۔ تو پتہ چلا کہ جب آدمی ٹی وی دیکھ رہا ہوتا ہے تو وہ بیک وقت 18 گناہ کر رہا ہوتا ہے۔ کم کس چے پکور کے باجہ ساتھی کہ وجاوئی نا غنگی اغنا اغاوم فاسق تے او دی اغا گواہی معتبر ندا۔ فتاوی قاضی خان اور نور دی فتوی کتابوں نے دی کہ کم کس باجہ پکور کے ساتھی اغا غنگی نا یعنی بجاوئی نا اغا ہم فاسق تے دی اغا گواہی معتبر ندا۔ فائدہ کہ حضرت رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ کم کس ٹی وی اس پکور کے خدا نو اغا فاسق او مردود شہادت نہ دے، مطلب یعنی دے او صرف دا خود خلو سزا دا، او بیا چې کم کس دې منې گانی اوری د غیر محرمو تصویران چې دی هغه ګوري نو دا د سترګو زنا نه دی، او داسې سړی د دې حدیث شریف مستاق نه جوړیږي چې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي لعن الله الناظر والمنظور الیه، یعنی د بد نظر کول والا د هغې موقع فراهم کول والا دواړه چې دی هغه لعنتیان دي. نو چې کوم سړي باندې د الله لعنت وري هغه څه د الله تعالی دوست جوړ شي. الله تعالی دې زموږ حفاظت وکړي. ټي وي کور کې خل داسې دي چې یو غټه اژدها چې دا سړی کور کې وساتي او بیا د هغې د چیچلو نه بې خوفه شي. اوس کم کس چې ټي وي ګوري نو هغه په یو وخت باندې 18 ګناهونه چې دي هغه کوي. یو نمبر 1 چې د اعلی معصیت استعمال، یعنی د معصیت اعلی چې د ګناه هغه د استعمالي. دویم نمبر د دې چې کوم خریدارۍ باندې چې مال دی هغه ضایع که تبذیر کې دا هم ګناه دی. دریم تصویر سازی، څلورم تصویر بینی یعنی تصویر قتل، پنځم تصویر نمائی یعنی تصویر خول بلتا، او شپږم د ملائکه رحمت سے دوری یعنی د رحمت چې کوم ملائک دي هغه خدا چې ځای ته بیا نه راځي نو هغونه لرېوالی راغی. او استحقاق لعنت، داسې سړی د لعنت مستحق شي. او نمبر 8 کفارو مشابهت دا خپل گاونډیانو ته تکلیف رسول، بانګ او نور دینی امور چې دی دغه احترام نه کول. نو اکثر کم کسان چې ټي وي وغیرہ دا ګوري ناست نو بانګ ویل کېږي او ټي وي لګولي پروګرام دا ګوري او دغه احترام چې دغه ونه شي. او یو لسم نمبر چې دی مز چې دی باغې کې تاخیر
او یا جماعت چې دی هغه ترک شي، ځکه چې څه پروګرام لګېدلی بس دغه ختمېږي، پاسو موږ له دغه ختمېږي، نو هغې کې امامتي ته نه هم لاړه شي او بعض اوقات بعضونه موږ هم قضا شي، ځکه چې ښه پروګرام لګېدل ډرامه ده او یا خبرونه دي دغه ګورو بیا پاسو دغه کتو کې د موږ وخت چې دی لاړ شي. او سړي چې دي د غیر محرمه ښځو ته کتله، د ښځو غیر محرمه سړو ته کتله. 14 بیا دی د غیر محرمه زنانو آواز اورېدل، دا هم ګناه دی. وخت ضایع کولو ګناه. او 14 نمبر چې دی اعلانیه ګناه. 15 نمبر دی بلا ضرورته د غیر محرمه سړو آواز چې دی هغه اورېدل زنانو دپاره. او کم اداکار چې دي اداکاران شلي یعنی زنانه او سړي او بیا کلاډیان وغیره نور تیراک پهلوان چې دي دا د دو اکثر داسې لباس دو اغوستي چې نیم جسم د دو بربنډ وي، نو هغوی ته د قتلو ګناه. دا ټول ګناهونه خپل په ځای باندې چې دي هغه لوی ګناهونه دي، کبیره ګناهونه دي. نو معلومه شوه چې کم کس ټي وي چې د هغه ګوري نو دی په یو وخت د 18 ګناهونو ارتکاب چې دی هغه دی کوي. نو الله تبارک وتعالی دې موږ له دې نه د بچ کېدو توفیق راکړي. الله تبارک وتعالی دې زموږ حفاظت وکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم.